السلام علیکم، زه یم حارث خان او تاسو ګورئ مای ټیک. نننۍ ویډیو زموږ د فایور اکاونټ په باره کې ده چې یو بیګینر به څو نظر او څونه اسانتیا باندې خپل اولنی اډر اخلي. د هغې دپاره ټپس اینډ ټریکس او بل دا چې په فایور کې به د کومو خبرو خیال ساتي او د کومو خبرو نه به ځان ساتي. صحیح نو زه به دا ویډیو د خپل ایکسپیرینس مطابق جوړوم، ځکه چې زه هم فایور یوز کوم، ما پې کار هم ډېر کړی دی. بل زما په لاره کې چې څونه مشکلات راغلي او کوم ټپس او ټریکس ما یوز کړي دي نو به زه ستاسو سره شیر کوم. امید لرم چې به دغه ټپس اینډ ټریکس چې کوم دي ما چې کوم خپل د پرسنل ایکسپیرینس مطابق دا کړي دي، حاصل کړي دي، د هغې په مدد سره کیدی شي چې تاسو ته اولنی اډر ډېر په اسانه میلاو شي. صحیح شو؟ نو باقي زه تاسو ته په سکرین باندې ښیم او راځئ چې سکرین طرف ته ځو. اچھا جی، سکرین ته زه راتلو نه بعد دا زما سره د فایور پروفایل دی. زما دا ایپ دا شارټکټ دلته څنګه راځي د دې په باره کې ما یو ویډیو جوړه کړې ده، په ډسکرپشن کې به زه لینک هم شیر کړم. صحیح نو دا زما پروفایل دی. پروفایل ته مزید دننه ننوځو. اچھا جی، اولنی چې کوم ټپ دی هغه دا دی چې تصویر. صحیح شو؟ پروفایل پکچر ستاسو پروفیشنل پکار دی، ځکه چې دا سایټ چې کوم دی دا د ورکینګ دپاره دی، دا پروفیشنلز دپاره دی. نو ستاسو تصویر پروفایل تصویر چې کوم دی دا داسې پروفیشنل لوک والا چې کوم دی نو دا پکار دی چې تاسو اپلوډ کړئ. صحیح شو؟ فیسبوک نه دی چې تاسو بس یو سټایلش تصویر ورخیژوئ، باقي څه مسله نه کوي کار څنګه تصویر تاسو ورخیژوئ، خو امپریشنز نه دي، دا ډېر لازمي چیز دی. صحیح شو؟ بل نوم چې کوم دی، ټیک شو، نوم چې تاسو کوم اوریجنل نیم وي بس هغه د ټولو نه ښه دی. که په هغې اکاونټ باندې په هغې باندې نیم نه رینیم کېږي ستاسو په نوم باندې، نو هغې سره تاسو مختلف قسم الفابیټس یا سپیشل کرکټرز چې کوم دي هغه یوز کولی شئ. صحیح شو؟ بل ما په بایو کې څه لیکلي، په خپله بایو کې چې زه لوګو ډیزاینر یم، السټریشن کوم او فوټوشاپینګ کوم. صحیح شو؟ په دې بایو کې چې کوم دی نو ځینو کسانو چا پکې سایلنټ کیلر لیکلی، چا پکې سایلنټ لور لیکلی، چا پکې بروکن هارټ لیکلی، چا پکې لاور کیلر لیکلی، نو وغیره وغیره. صحیح شو؟ نو دا بایو چې کوم دا ستاسو ټول کار ریفلیکټ کوي. صحیح شو؟ نو په دې کې تاسو له داسې ټرمز پکار دي چې هغه ستاسو د دې ورک سره ریلیټډ دي. صحیح شو؟ چې یو کلاینټ باندې ستاسو امپریشن ښه پرېوځي. صحیح شو؟ اوس زه د خپل پروفایل پریویو کوم. اوس دا زما 3 ګیګز دي، په دې باندې زه کار کوم، دا خو پرېږدمه. ټیک شو؟ اوس په ډسکرپشن کې ما څه ورکړي، واتساپ هیر از حارث خان ګرافیک ډیزاینر. صحیح شو؟ دا ما د خپل ذهن مطابق دا یو څو لاینونه جوړ کړي او دا ما دلته لیکلي. صحیح شو؟ ځینې کسان دا چل کوي چې بس کاپي پیسټ وکړي. ټیک شو؟ نو اکثر پکې داسې چلي چې هغوی پکې خپل نوم لیکلی نو دوی صرف کافي پیسټ کړي نو هغه نوم هم په هغه ډسکرپشن کې راغلی، دې ته یې کتلي هم نه چې لکه دې کې خو دا نیم راشه چینج کا. صحیح شو؟ نو ځان متعلق چې یو څو خبرې ولیکي د خپله ځانه او په خپلې ولیکي یا ډېره بهتره ده. صحیح شو؟ چې ما کم کار کولی شو، زه کم کار کوم او ما په کومو څیزونو باندې کار کړی دی هغه ما دلته منشن کړي دي. صحیح شو؟ بل لینګویج چې کوم دی تاسو له چې کوم دی انګلیش نیټیو بایلینګول پکار دی. صحیح شو؟ ځکه چې زیاتر په فایور باندې انګلیش یوز کېږي. بل نور چې کوم زبانونه تاسو درځي هغه تاسو دلته آپشنل لګولی شي. بل خبره او مین خبره لینکډ اکاونټ. صحیح شو؟ چې یو کلاینټ تاسو ویریفای کوي چې تاسو
چې کوم دی سکیمر دی که ریل ورکر دی نو هغه به تاسو په دې لینکډ اکاونټ باندې معلوموي. نو دا خو لازمي او امپورټنټ خبره ده چې تاسو لازمي خپل فیسبوک اکاونټ چې کوم دی هغه تاسو د پروفایل سره لینک کړئ. صحیح شو. زما ګوګل او فیسبوک چې کوم دي زما د فایور اکاونټ سره لینک دي. بس په سکلز کې چې کوم تاسو له سیزونه درځي هغه تاسو دلته پیډ کولی شئ. بس ما له دغه سیزونه راځي په دې زه کار کولی شم ما پکې هغه لیکلي دي. مزید د پیک امپریشن دپاره ما پکې څه پیک انفو نه دي وراچلي. صحیح شو. ایجوکیشن دی به سرټیفیکیشن دی که ستاسو سره فرض که د خپل کار متعلق څه سرټیفیکیشن یا ډیګري وغیره نو تاسو دلته پیډ کولی شئ. صحیح شو. اوس راځو چې کوم دی ګیګ طرف ته چې ګیګ به مونږ څنګه جوړو او کوم نومونه ګیګ زموږ لپاره کارامه دي. دا اوس زما چې کوم دی پریویو موډ دی. زه به څه چل کوم مینیملیست لوګو ډیزاینینګ کوم ون ډے ډیلیوري ټي او انلیمیټډ ریویژنز دی پکې پایپ کنسپټ دی لوګو ټرانسپیرنسي د ویکټر فایل دی فرنٹ بار فایل دی او سورس فایل دی. صحیح شو. که فرض که یو کلاینټ ته دا قسمه سیزونه پکاري نو هغه به زما سره رابطه وکړي. بل یو مین او لازمي خبره چې کوم ده هغه سیلف انټرو ویډیو ده. صحیح شو. هغه ما دلته اپلوډ کړي تاسو ته پلی کوم. Hello, it's me, Haris Khan. I am working as a graphic designer here at Fiverr. I mainly work for logo designing, flyers, thumbnails, brochure, visiting cards, and illustrations. I also work for converting raster to vector, and I mainly use Photoshop, CorelDRAW, and Adobe Illustrator for my works. And if you need my services, you can hire me. Feel free to text me. I am 24/7 available. Thanks. صحیح شو. دا تاسو له ما د ویډیو انټرو چې کوم دی یو اگزامپل درکړو. دا زما په خپل پرسنل اکاونټ دی او د هغې مې تاسو ته ویډیو پیش کړه. اوس راځو بایر ریکویسټ ته چې موږ به ریکویسټ یو اټریکټیو ریکویسټ به څنګه لیږو. فی الحال خو زما سره ایکټیو ریکویسټ نشته. اچھا جی دلته ما ریکویسټ لیږلی تاسو کتلی شئ. دا زما ریکویسټ سینډ دي. صحیح شو. بایر ریکویسټ اوس فی الحال نه دی اویلیبل چې زه تاسو یو شته. اوس زه تاسو له یو مثال درکوم. نیډ لوګو ورجنسي ویل لیټر کې انټي یلو اینڈ اورنج کلرز لیټل مودرن luxurious and mainly minimalist new freelancer are welcome to message me with your proposal. صحیح شو. اول به د پروفایل چیک کو. ٹھیک شو. محمد غلانی. creativity is intelligence and fun. India 1 hour. اپریل 2022 چې کوم دی ممبر دی او د ده دا ګیګز دي. صحیح شو. موږ به دته څنګه اول اپر سینډ کړو. ګورئ دا اپر دا لوګو یادوي. logo option check करें. Hello there, what's up? Let's start working on your project. You need logo,
letter K and T, yellow and orange colors. I will help you out making it really awesome. اوس په تاسو دلته چې کوم دی خپل کار پیچ کوئ چې ما کوم ځای پورټفولیو چې ودوي. I work as a graphic designer at Pakistan graphics for 2 years, especially logo designing. If you want to see my previous work, you can ask for it. Thanks. Have a great day. See you. आखिर की बस हो गई. The goal is hard. जो $5 कार को डिलीवरी को 1 डे की और जमा ऑलवेज चिकम देनो रिव्यूज चिकम दिया अनलिमिटेड बस पे देता जो पदी कार की ससा चिकम दे प्रोवाइड को PNG फाइल वेक्टर फाइल हाई रेजोल्यूशन और सोर्स फाइल और लेता बजा आबार सबमिट कम सही शो. दो तासु दलता हूँ कॉन्टैक्ट का वाले से सही हो. with K and T letters. ده تمام اساسيين بوزيشن بل تاسو لږی پایور کم 10 آفرز کوي صحیح شو. نو هغه لازما تاسو چې کوم دی په 24 hours کې یوز کوئ صحیح شو. په دې باندې به که تاسو د اډر رام نشي نو تاسو په پروفایل باندې امپریشنز او کلیک او ویوز راځي صحیح شو. نو بس دا ټیپس اینډ ټریکس چې په دې باندې تاسو یو سکسسفل فریلانسر جوړېدای شئ په سمانی په فایور باندې صحیح شو. اوس زه نه یم خبر مالا چاله اوس په دې پروفایل کې کار نه دی کړی. یو امپورټنټ بله خبره چې تاسو کلم د چا سره کنورسیشن کوئ په فایور باندې نو یو ریکویسټ کوم چې خپل کانټیکټ انفو چې کوم دی هغه ما شیر کوئ ځکه چې زما لیول 2 پروفایل ما یو کلاینټ ته واتس اپ نمبر شیر کو په هغې باندې زما اکاونټ چې کوم دی هغه بلاک شو صحیح شو. نو دا زما نیو اکاونټ دی ٹھیک شو. نو کانټیکټ نمبر چې کوم دی هغه بالکل چې چا سره شیر کوئ مو په کمنټس په میسیجز کې. اوس زه نه یم خبر ما به چې ته چاته ریکویسټ لیږلي آفر به مې ورته کړی نو هغه ماله چې کوم دی نو ریویو را کړې ده کار یې مال نه دی را کړی خو مال یې صرف زما به د ګیګز ریویو را کړی صحیح شو. انشاءالله دغه شان نور ټیپس اینډ ټریکس به هم زه تاسو له چې کوم دی ټایم ټو ټایم پرووایډ کوم او د هغې دپاره چې کوم دی نو تاسو له
زمونږ د چینل سره اوسېدل پکار دي. او ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.